را روان وخت کې به الیکشن کې زه ووټ نه ورکوم انشاءالله سروم به نه به ورکوم. دا شک پیدا شو چې موږ ته کرونا ستنی والي په هغې کې موږ بې غیرته کړي یو. پکار دی چې موږ راوځو او د سیل منه چغې کړو او دا ملک په بله واړو چې لکه روره داسې حکومت زموږ بالکل نه ده پکار. غریب سړی به یې چلو کې دا په دې ګرانه کې خودکشي به کوي که نه دغه شی به کوي که نه د خزانې به وایي غلا به کوي یو شی به کوي بل شی به کوي. هر سړی وایي پلانې غلا وکړه دی به غلا نه کوي. عمران خان په کومه کې شی په 15 روپۍ و نو اوس په 500 روپۍ دی. پوه شوې خلک په دې کې ارزاني ماته سړی ځان ارزاني په کوم ځای کې ما ارزاني وښایي شی د مور یو په 3 کنه شو دی. پوه شوې اوس د هغه خلک دا شی حکومت پرېږدي عمران خان د شو بس په وله کې زموږ له برابر شي د مور بیا. الرحمن الرحیم داسې حساب کتاب دی که نه دومره مهنګایي راغله که نه موږ دې ګاډۍ ته ولاړ یو ټول خلک پریشانه شو دی مطلب خلک زری زری او پوټي پوټي شو د دې پی ټي ایم والا دی خدای پاک په دې حق روزه کې کور او نغاری وران کړي مطلب د دې په موږ په سار ټیم دغه ځای کیمپونه لګولي وو او مطلب پی ټي آی والا مهنګایي راوستې ده او پی ټي آی والا خلک تباه کړو او عمران خان دسې او عمران خان دسې نن مطلب د هغه خلک ټول ورک شوي دي دا علاقې پرېښودې ده څوک څه د مهنګایي په باره کې خبره نه کوي څومره عوام چې دې ګاډو ته راځي د 100 روپو شی 200 ته رسېدلی د 200 شی 400 روپو ته رسېدلی تباه او برباد شو عوام او لکه مته څه قسمه وس زموږ نه رسي په غیر د خیرونه چې خدای پاکه ته زموږ مدد وکړي د دې عوامو مدد وکړي او د دې کافرو د دې ظالمانانو د حکومت نه موږ خلاص کړي. کاروبار په ځای باندې ټپ ناست دی عوام په جړه جاړي چې راځي موږ ته ګاډۍ ته ودرېږي 4 درجنه کیلون به موږ په 100 روپۍ ورکول هغه اوس موږ په 200 روپۍ ورکوو مته دړۍ خټکۍ موږ په 200 ورکوو اوس عوام ته په 200 روپۍ کیلو وایو نو عوام غریبانان به چېرته ځي او د کوم ځای نه به دا روپۍ راوړي بس دغه زری زری او پوټي پوټي شو خلک او ناست یو. عوامو له دا کول پکار دي که نه چې زما خو دا شک پیدا شوی دی چې موږ ته کرونا ستنې والي په هغې کې موږ بې غیرته کړي یو. پکار دی چې موږ راوځو او د سیل منه چغې کړو او دا ملک په بله واړو چې لکه روره داسې چل هغه کم کسان چې دلته کیمپونه لګولي هغه نن چېرته تللي په هغو پسې خو لاړ شو که نه خو دلته نږدې دي که نه چې روره راوځي زموږ سره اوس مرګتیا وکړئ چې دا مهنګایي ولې داسې ګرانه لاړه ولې دا چلو شو تاسو خو په کیمپونو کې چغې وخت کې چې روره مطلب دا شی عمران خان دی الله غر کې کوز دي کې موږ هر څه ټیک کوو نو اوس خو هغه کوز شوی دی نه ټیک کوي که نه په دغه باندې موږ د زری زری ناست یو بس دا ګاډو ته ولاړ یو او د خدای په چارو یو لاس نه رسي او ټول خلک عین غین شوی دی او بس هغه خو ناکاره عمران خان راته خو کړلی او لکه دغه تښتېدلي موږ ته څه پته ونه لګېده او وړو بورې او غوړیان او دا عوام ولاړ دي څوک څه سودا نه کوي ګاډو والم تپه شو او عوام هم غرق دي. 100 روپۍ نه شو اخیستی بیا هر شی راپسې ګران شوی ده وړو له وګټو کم شی له وګټو ځای فروټ خلک علي هر شی علي هغه پیسې نشته موږ سهار نه راوځو ماسخوتنه پورې ولاړ په ګنټه کې به موږ ګاډۍ خالي کوله اوس هغه نشي خالي کېدی 3-4 ورځو کې زموږ ته سودا پرته وي او کله د مهنګایي دومره سیوا شوې ده حد نه بهر ده او مخکې په 1400 روپۍ تر وړه اوس په 100 په 6,000 ده دا وړو ډبه په 3,000 وه په 300 اوس په 100 په 1200 1200 ده کم یو شی موږ وګټو هغه که نه دا حکومت زموږ بالکل نه ده پکار غریب سړی به یې چلو کې دا په دې ګرانه کې خودکشي به کوي که نه دغه شی به کوي که نه د خزانې به وایي غلا به کوي یو شی به کوي بل شی به کوي ارزاني نه شي راوستی حکومت دې نه کوي بالکل یې پرېږدي ښځو ته دې پرېږدي ښځې به کوي بې نظیرې حکومت نه دی کړی او شهباز شریف باندې حکومت موږ نه کوو ځئ پنجابي شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وروره اول چې کوم شی په لسو هغه شی اوس په 80 او یا دی اورې وروره اول به ما شربت په یو ریټ راوړو اوس شربت زه په بل ریټ راوړم آیا دا روژه د مسلمانۍ د روژې د برکته شی مسلمانان ورونه زیات کی اورې اول به شربت په 100 روپۍ په بوزه کې خلکو چغې والي اوس هغه شربت په 1.5 روپۍ په روژه کې خرڅوي نو آیا زما د حکومت نه دا درخواست دی چې دوی دا تاسو کې معلومات وي کې هر ورځ د یوې ورځ نه شی بلی تخیږي یوې ورځ نه شی بلی تخیږي او څه تاسو د حکومت نه نشته د راشن وړه د غریبانو خلکو په نوم راوتی دی ورې نکلو ټولو ذمهوارو کسانو ځان لاغستې دي او ورځ ته ورځ ټماټر ګرانېږي پیاز ګرانېږي هر نمونه شی ګرانېږي او زموږ د دې اوسني حکومت دا درخواست دی چې لکه تپوس نشتی ورځ ته ورځ ګراني ښه جوړېږي ښه ورځ ته ورځ د ټولو حکومت چې راځي نه لکه ګراني جوړېږي را روان وخت کې به الیکشن کې زه ووټ نه ورکوم انشاءالله سروم به نه به ورکوم یو طرف ته ګراني ده بل طرف ته وروره د حکومت بېروزګاري ده بالکل داسې خبره ده ورور که نه چې لکه مهنګایي دومره سیوا شوې دومره سیوا شوې د عمران خان په کومه کې شی په 15 روپۍ و نو اوس په 500 روپۍ دی پوه شوې
خلک په دې کې ارزاني زما ته سړی ځان ارزاني په کوم ځای کې ما ارزاني وښایي شی د مور یو په 3 ګڼه شو دی پوه شوې اوس د هغه خلک یو دا شی حکومت پرېږدي مخه شو بس په ولګي زموږ له برابر شي د مور خو ډیره زیاته ده دا سبزیانې او فروټ او دا هر څه قیمتونه ډېر سوا دي او حکومت له پکار دي چې په دې باندې نظرثاني وکړي 300 روپۍ مزدوري شوله نو په 300 د څه والم وړه والم ګوړه والم څه والم شربت والم وړوله غوړي والم څه والم زه به چوړې راوړلي وړمله که نه جامه پیزار اختر دی رانه هر څه غواړي حالات خراب دي حکومت ته دا کول پکار دي چې کم غټ غټ شیزونه دي دا د غریبانو ته ارزان کې کنده کم حل چې روان دي نو دا خلک چې دی نو لکه دا نور خراب شو د وړو ته وګوره دا په کم صورتحال باندې روان دي اورې په 6,300 روپۍ باندې نن بورۍ ده مخکې دیاړي نشته 600 روپۍ دیاړي ده او خپله که څوک چای جوخا کړه چا نه به ورسره څه کوي مهنګۍ ډېره زیاته ده زموږ د حکومت نه دا اپیل دی چې مهنګۍ دې ختمه شي او د دې غریبانو